أغواها كتابي ګایز چاولې پاتې چاولې او دا دم کیږي خره خدایم را چې تاسو ته وسو خو یو غنا چې څنګه رنگ او ذائقه او بساس ته تاسو په سم لګي چې کله یو خرو مې تاسو ته ذائقه پاتې لګي چاولې دم شو له اوره وسه مجمع ته راولي او ګورو غنا چې څه څه فاوې بسم الله الرحمن الرحیم واو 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 وګورې هم دا غنا نو په کې وخه مکمل بس کول تاله اوري ماشاءالله ماشاءالله شاوې پړته راوخه خوشبو په مازه غره زبردست او ګورو غنا خو یې په ټیکاله کې راځم دی راځي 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 آه ها ها ما شاء الله ما شاء الله اوه بس را اور یخنی موسم دی او کزرم می گنا نو کاس ویلا پاتر کی دکان ما تا واخلی وار شپو ش بدل تا در خ کڑای جوړوی استاد جی خپل دکان ما وار شاو تا وخا نو ما پکنا مارکیټ شنوار ته کڑای جمرود بازار دویم مارکیټ شنواری تیکا کڑای ارم کولې چیلتا او چې څنګه کړای وړو ورته وړو باسته سایلتا اویلیبل دی جمرود بازار کې دوی مرتي شنواری چې کړای ویډیو ته خوښ شي لیکن کو شهرم کو او چنل سره مخاصه کړای مننه